ډپارټمنټ چیئرمین او صدارتي ایوارډ یافته چې په دې مخکې عمر کې غیته د صدر پاکستان د طرف نه ایوارډ میلاو شوی جناب عباسی یوسفزی صاحب هغې تشریف راوړی دی او د شی صاحب درس یې واورېدل او د هغې په دې معاشره کې د پښتو په حوالې سره ډېر خدمات دي. ښه شاعر او ښه ادیب دی. هغې به په دې حق لمنې د خپلو تاثراتو اظهار کوي. تاسو په خپل ځای باندې خاموشۍ سره کښېنئ. زه هغې ته دعوت ورکوم چې هغې ستاسو په مخ کې مخاطب شي. جناب ډاکټر عباسی یوسفزی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زت گیکے گم پجبن کے گام پگام خالقہ. زت گیکے گم پجبن کے گام پگام خالقہ. ترمور گڈک سات زما د برخ جام خالقہ. د تباہی نه وړاندې سم کا زما قام خالقہ. غاخ چې دی واخلې بیا به چکړي په بادام خالقہ. تخه خبر یې خ پوهېږي کوي پام خالقہ. زه نه پوهېږم د ژوند په انتظام خالقہ. بغیر لزانه مې هر چاته غړی دنګ لرا. بغیر لزانه مې هر چاته غړی دنګ لرا. زما دا ذهن د بل چا مکړې غلام خالقہ. ګرانو عزیزانو، زه نن په یو داسې تاریخي مدرسه کې په یو داسې تاریخي چوکۍ موجود یم چې زه دا ځان دپاره ډېر لوی سعادت ګڼم چې د حضرت مولانا محمد طاهر رحمت الله علیه چوکۍ او بیا د حضرت مولانا شیخ القرآن والحدیث محمد طیب صاحب چوکۍ دا د پښتنو د رڼا کور دی. دا د دین د رڼا کور دی. دا د دنیا د رڼا کور دی. د دې نه فیض اوچتوونکي نه یوازې په پښتونخوا کې دي، نه یوازې په پاکستان کې دي، بلکې په ټوله دنیا کې د دې مدرسې فیض خورېږي. او دا د قرآن او حدیث رڼا چې ده، دا د دې ځای نه خورېږي او دا د مدو مدو راسې روانه ده. دا زمونږ دپاره ډېر لوی فخر دی، ډېر لوی سعادت دی، ډېره لویه خوشبختي ده. او زه دا کور یوازې د دین کور نه، یوازې د علم کور نه، دا زه د روحانیت کورم ګڼم. او د دغه روحانیت په برکت باندې مونږ ټول راټول یو دلته. زه ډېر خوشحاله یم او زما غوندې کم علمه بني آدم ته دې چوکۍ ته را رسېدو دپاره دا ډېر لوی سعادت دی. زه یقینا چې ډېر فخر محسوسوم او ستاسو سره یو څو مختصر خبرې شریکوم، بیا به زه اجازه اخلم. او دا هم د شیخ الکبیر حکم دی، دا هغه حکم تعمیل کو. الله تعالی انسان پیدا کړی دی د دې مقصد دپاره چې دی د یو بل پکار راشي. الله تعالی تاسو وګورئ موږ لا چې دا کوم اندامونه را کړي دي، موږ له سترګې را کړي دي، نو په دې باندې موږ د یو څیز ښکلا او بدرنګي معلوموو. موږ له غوږونه را کړي دي، نو په دې باندې موږ د یو آواز ښکلا او بدرنګي معلوموو. او موږ له چې پوزه را کړي دي، نو په دې باندې موږ سا اخلو، په دې باندې موږ د بوی رنگونه معلومو چې دا ښایسته بوی دی که بد بوی دی. دغسې ذائقه الله تعالی موږ له د ذائقې توان را کړی دی. دغسې دا ټچ چې دی، لمس، یعنی چې یخه توده هوا راشي نو هم پرې موږ پوهېږو چې یره یخه ده، توده ده، خوږه ده، پسته ده یا بدرنګه ده. د دې حواسو په وسیله باندې موږ ښکلا او بدرنګي معلوموو. حسن څه شی دی او بدرنګي څه شی دی، دا موږ معلوموو. په خوراک کې هم، په منظر کې هم، په آواز کې هم،
په ذائقه کې هم او په لمس کې هم. مونږ ټول په دې پوهیږو چې حسن یو داسې څیز دی چې خلک ځان ته راکاږي. نو دا حسن چې دی دا الله تعالی زموږ نه د علم حاصلولو نه پس په عمل کې غواړي. رحمان بابا فرمایي علم وکړې هیڅ عمل ور باندې نه کړې، علم وکړې هیڅ عمل ور باندې نه کړې، لکه طفل هسې لوبې په کتاب کړې، د ماشوم په شان په کتاب لوبې کړې. یا د مکې په بزرګۍ کې هیڅ شک نشته ولار به حاجي نشي په طواف. رحمان بابا فرمایي چې ته علم حاصل کې او په علم عمل نه کې نو دا هغه علم هیڅ فایده نشته. مونږ چې کوم علم حاصل کړی دی او دغه علم مونږ په خپل عمل کې را نه وستو نو مونږ د ځان سره هم خیانت وکړو، مونږ د علم سره هم خیانت وکړو. او چې کله په دنیا کې معیار ټاکلی کېږي، معیار جوړېږي، د انسانیت د ټولو نه غوره معیار جوړېږي، نو چې په دنیا کې د ټولو لوی انسان څوک ګڼلی شي نو الله تعالی یې څنګه ستاینه کوي د هغه انسان. ورته وایي انک لعلی خلق عظیم، بے شکه چې ستا اخلاق د ټولو نه اوچت دي. نو په دنیا کې وړمبی شی چې دی هغه اخلاق دی. د انسان لپاره اخلاق د ټولو نه غټه پیمانه ده. او چې کله تا اخلاق علم دې زده کړو، د هغه علم په نتیجه کې تا اخلاق خپل روان کړه، او د هغه اخلاقو په نتیجه باندې تا په دنیا باندې حکومت نه کړو، نو بیا وایه چې دروغ دي. تاسو ګورئ دا ټول خلک چې کم خواږه خوی والا، خواږه سوچ والا، خواږه عمل والا خلک دي، د هغوی ټول په دنیا حکومت کوي. تاسو که چا ته ووایئ چې یاره هلکه اوبه راکړه، نو هغه چې په جواب کې ووایي چې قربان، نو ډېر خوند کوي. چې وایي چې خامخا یې درکوم په مینه باندې پاسي، نو پای کې ډېر خوند دی. که وایي چې واخله، نو دې کې به هېڅ خوند نه وي. او چې ته ورته وایي چې اوبه راکړه، نو په دې کې به څه خوند نه وي. ته به هم خوږه پسته لهجې استعمالوې، د بل نه به هم توقع لرې. د مات لوښي اواز کله ثابت خېژي؟ رحمان بابا فرمایي د مات لوښي اواز کله ثابت خېژي، د هر چا عمل څرګند په خپل گفتار شي. د عمل پته اول د گفتار نه لګي، د خبرو نه لګي. نو ته به په خپلو خبرو کې خوږوالی او پوسوالی را پیدا کړې، نو هله به ته د انسان په زړه کې ځای جوړې. او چې ته د انسان په زړه کې ځای جوړ کړې، نو د الله په زړه کې ته ځای جوړ کړو. الله ته به ته څنګه رسې؟ انک لعلی خلق عظیم، چې ستا اخلاق بې شکه د هر چا نه اوچت دي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لپاره د ټولو نه لوی معیار د اخلاق اوچتوالی دی. او د اخلاق اوچتوالی چې دی، دا زموږ د ټولو لپاره یوه نمونه ده. دغه نمونه چې ده، دا زموږ مخکې پرته ده، او د دې په ذریعه باندې موږ کامیاب ژوند تېرو. نو زه تاسو ډېر خوشحال بخته خلک کې ډېر خوشحاله یې، ډېر ښه یې، ډېر په امن کې یې چې تاسو د قرآن په سایه کې یې، تاسو د حدیث مبارکه په سایه کې یې. د دې قرآن او حدیث ته چې هم څوک زده کړه نه کوي، نو ډېر بدبخته دی. تاسو ته خدای پاک مقدر کړی ده، تاسو خپل دنیا د خپل دین په وجه ښایسته کوي. چې کله تاسو دغه دین په عمل کې راولئ، نو هله به ستاسو ژوند ښایسته کیږي. او د دغه ژوند ښایسته کولو دپاره الله تعالی تاسو له مقدر کړی ده، تاسو له توان درکړی، طاقت یې درکړی، صلاحیت یې درکړی دی. دغه صلاحیتونه چې ستاسو سره حسن نه او علم نه سره، نو بس هر څه درسره شته. چې حسن د سره نه او علم د سره، ستا سره هر څه شته. او د دغه علم په برکت به ته معزز کېږي، هم د دغه علم په برکت به ته په سهولت کېږم، او د دغه علم په برکت به ته خوشحاله وي. نو زما عرض دا دی چې په دنیا کې د ټولو نه لوی دولت چې دی، هغه علم دی. او بیا د ټولو نه لوی دولت د هغه علم په عمل کې راوستل دي.
او چې څوک په عمل کې نه راولي نو هغه ډېر بدبخت دی. موږ ټول په داسې ماحول کې په داسې چاپیرچل کې اوسېږو چې د حجرې جومات جرګې تر منځ ژوند تېرو، او په دغه حجره جومات او جرګه کې الله تعالی موږ له یو توفیق راکړی دی چې موږ د چا خدمت وکړی شو. انسان چې دی د اول په ځان مینېږي، غوږ کې دی انسان اول په ځان مینېږي، ځان یې ډېر خوښي، هر څه په ځان پېرزو کول غواړي، بیا ورو ورو دی پوه شي په دې باندې چې یاره دا ځان خو هر څه نه دی، بیا ورو ورو دی په خپل کور چاپیرچل په خپلو خویندو وروڼو په خپل مور پلار په خپل کلی په خپل علاقه بیا په خپل وطن مین شي، بیا په خپل قام مین شي، بیا په ټول انسانیت باندې مین شي، او چې کله دغه ځای ته دی ورسي نو بیا دی په ټول کائنات مین شي، په ټولو مخلوقاتو مین شي. الله تعالی چې څه پیدا کړي په هغه ټولو مین شي. الله تعالی چې دی بیا د ده جانان شي، او د جانان هره نښه چې ده هغه د ده لپاره عظیمه وي. نو چې کله ته په ځان نه یې مین شوی تر هغه وخته پورې ته په الله نه شې مینېدلی، او د الله په زړه کې د الله په مخ کې په نظر کې به خپل مقام هلته اوچتولی شي، هله به ځان درنولی شي چې کله ته د الله په مخلوق باندې مینه وکړي. خیر الناس من ینفع الناس، غوره انسان هغه دی چې نورو ته خیر رسولی شي. تا له خدای پاک د خیر رسولو توفیق درکړی دی، که د لاسو نه خیر رسولی شي او که د وسایلو نه مال دولت نه خیر رسولی شي ته به خیر رسوې، او که ته خیر نه رسوې نو په تا کې او په عام ځناور کې هېڅ فرق نشته، ځکه چې هغه هم هغسې خیر نه رسوي، په زور ته رانیسي او کار دې اخلي. ځینې ځناور هم ډېر خیر رسانی، خو مونږ بیا بې حسه یو چې مونږ انسانیت ته خیر نه رسوو. نو راځئ چې دا خپل صلاحیتونه خپل وسایل د انسانیت د ښېګڼې په کار راولو، د خپلو اخلاقو او د خپلو کردار په ذریعه باندې دا ثابته کړو چې په دې دنیا کې زمونږ هم یو کار شته او مونږ هم پکې څه اهمیت لرو. نو د دغې په وجه به الله تعالی په مونږ رحم وکړي. ته په ځمکې واله رحم کوه، اسمانونو واله به تا رحم وکړي. او همدغه د دنیا قاعده ده، د دنیا قانون دی. دا زه اکثر سوچ کومه، دا شعر مې ذهن ته راغی چې حیران یم چې نفرت ته وزګاریږي خلک څنګه، دا عمر خو زمونږ د محبت دپاره کم دی، دا عمر خو زمونږ د محبت دپاره کم دی، حیران یم چې نفرت ته وزګاریږي خلک څنګه. نو تاسو الله تعالی مسلمانان پیدا کړي یې، د پښتانه په کور کې پیدا شوي یې، او ستاسو نه ډېر توقعات دي، ستاسو نه ډېر امیدونه دي. مونږ ټول عمر زمونږ نیکونو دنیا ته ډېر خیر ورکړی دی، د خپل قام د خپل وطن د خپلې سیمې خیال یې ساتلی دی. نو الله تعالی هغې معزز کړي هم دي، او الله تعالی پرې رحم هم کړی دی. په تاسو به هم الله رحم وکړي. خو تاسو په ذهن کې دا وساتئ چې تاسو خپل ځان هیر کړئ، خپل قام خپل وطن ټول انسانیت ټول مخلوقات یاد ساتئ، تاسو به شته شئ. چې ځان ورک کړي، رحمان بابا فرمایي چې ځان ژوندی په ځمکه خخ که لکه تخم، ځان ژوندی په ځمکه خخ که لکه تخم، که لویي غواړې د خاورو په مقام شه. ته چې زرغونېده غواړې نو اول به ځان خاورې کې، نو هله به زرغونېږې. چې ځان دې خاورو ته نه یې حواله کړې نو ته زرغونېدی نه شې. د زرغونېدو دپاره عاجزي خاکساري فقیري په کار ده، او دغه د الله په فضل باندې د قرآن او د حدیث په رڼا کې د ټولو دنیا نه ټول هر علم نه زیات زده کی. الله دې موږ ټولو له توفیق راکړي. الله دې زمونږ د ټولو سوابګر شي، او د قرآن او د حدیث په رڼا کې دې الله تعالی زمونږ ژوند واچي. الله دې زمونږ د انسانیت د ښېګڼې کار واخلي، او الله دې دا مدرسه دا د علم سرچینه دا د رڼا مناره تل تر تله آباده لري، چې همدغسې زمونږ دا شازلمي د ټولې دنیا نه راځي، او دلته د دې چینې خوږو خوږو اوبو باندې سیرابیږي، او د دې علم دا رڼا چې ده دا وړي او د دنیا په ګټ ګټ کې خوري. اکه زمونږ علاقات دي، که زمونږ جینکۍ دي، خویندې دي، که زمونږ لوڼه دي، دا ټول د الله تعالی د دې علم نه فیضیاب لري، او د دې علم په برکت د ټولې دنیا رڼا لري. الله هم ډېر خوشحاله لره، زه ډېر خوشحاله یم، او زه اجازه اخلمه صرف په دې خیال باندې زه خوشحاله یم چې یو خو ماته حکم شو
نور زدی د دې لایق نه وم چې ما تاسو سره خبرې کړې وای. بله دا ده چې زه ډېر خوشحاله یم چې ما تاسو ډېر ښایسته ښایسته خلک ولیدل چې دا ښایسته مخونه ده، ښایسته ذهنونه ده، ښایسته زړونه. نو په دې شعر به اجازت واخلم چې په دې ښکلې فضا کې، په دې ښکلې فضا کې چې هم حسن شته هم مینه، په دې ښکلې فضا کې چې هم حسن شته هم مینه، رباب که دلته کیږدي نو پخپله به ټنګیږي. په دې ښکلې فضا کې چې هم حسن شته هم مینه، رباب که دلته کیږدي نو پخپله به ټنګیږي. ډېره مننه، الله مخاطبات لره.